د سکیورٹی کونسل غونډه بنن ما خام وبجی د ملګری ملتونو هډ کوارټر نیویارک کیږي سکیورٹی کونسل غونډه کې بعد کشمیر مسلې په اړه صرف 15 ممبران هیوادونو ارکان ګډون کوي سکیورٹی کونسل اجلاس د پاکستان په خواص را بدل شوی 50 کال پس د کشمیر په مسله د ملګری ملتونو سکیورٹی کونسل غونډه کولی شي د مودی په قیادت کې به د هند ټول منصوبې په کشمیر کې ناکامۍ سره مخ کیږي د وزیر اعظم عمران خان ټویټ پیغام وایي کله چې هم یو قام د آزادۍ جدوجهد لپاره یو موټی شي نو څوک هم د هغې مخه نشي نیولی مودی سرکار د مقبوضه کشمیر کې په کشمیریانو د ظلم نه ډډه وکړي بھارت لخوا یو ځل بیا د کنټرول لائن خلاف ورزی د پاک فوج په یو بل زخمی ځوان شهید د شهیدانو شمیره څلور ته رسېدلې د پاک فوج درې ځوانان پرون شهید شوي وو د ایس پی آر وینا د پاک فوج لخوا جوابي کاروای کې بهاتی مورچې او 15 اهلکار وژل شوي دي یو شمیر جوبل موجوده صورتحال نه توجه لري کولو لپاره بهاتی فوج په ایل او سی ډزې کړې ایس پی آر وینا په کنټرول لائن د بھارت بلا اشتعال فائرنگ پاک آرمی ځوانان په شهادت بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر دفتر خارجہ ته طلب فائرنگ له وجې د عام وګړو او د پاک فوج ځوانانو په شهادت سخت احتجاج د هندوستان ہائی کمشنر ته احتجاجی مراسله هم حواله بھارت دې د داسې قسم حرکتونو نه ډډه وکړي د هند دغه رویه د منطقي امن خطره کې اچوي د احتجاجي مراسلې متن د مقبوضه کشمیر موجوده صورتحال په معاملې د متحده قانون سلامتی کونسل مهم اجلاس ایجنډا جاری سلامتی کونسل به د پاک بھارت کشالې په اړه د سیاسي شعبې محکمه د کشمیر په صورتحال غونډې ته تفصیلي بریفنګ ورکوي وزیر ګروپ ارکان به هم اجلاس ته تفصیلي بریفنګ ورکوي د متحده قانون اسلام آباد او نوې دلی کې موجود سفارتي مشن لخوا به د کشمیر په اړه رپورټ اجلاس ته پیش کولی شي سلامتی کونسل دې د بهاتی غیر قانوني ګامونو نوټس واخلي نړیواله اداره دې په خپلو قراردادونو عمل درآمد یقیني کړي ملګري ملتونو کې د پاکستان مستقل استازي ملي هالودي په سلامتی کونسل غږ وایي کشمیری ولس ته د خپلواکۍ حق ورکول لوس شوي بهاتی انتظامیې کشمیری ولس په خپلو کورونو کې بندیوان کړي د مقبوضه کشمیر کړکېچن صورتحال د خارجار وزیر شاه محمود قریشی لخوا نړیوالو مشرانو سره د ټلیفون د لارې رابطې د جمهوریه ډومینیکن او پیرو خارجه وزیرانو سره د ټلیفون د لارې رابطې د بھارتی فوجونو لخوا د بشري حقونو د خلاف ورزو او په عام ولس د زور ظلم نه خبرداري مقبوضه کشمیر کې د آرټیکل 370 ختمولو معاملہ بھارتی سپریم کورٹ کې د کیس سماعت د کشمیری نیشنل کانفرنس جماعت لخوا دائر شوی درخواست باندې کیږي د بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی یو بل ناوړی ګام د نریندر مودی لخوا په صحافیانو سیول سوسایټي پابندۍ لګولی شوی اوس به د کشمیر حال احوال هم د میډیا په ذریعه څوک نشي ویلی بلخوا د مودی خلاف صحافیانو سیول سوسایټي آواز پورته کړی جعلی اکاؤنٹ کیس د نیب لخوا آصف زرداری احتساب عدالت کے پیش د احتساب عدالت لخوا د آصف زرداری پر ریمانڈ کے دریو روز توسیع عمران خان پر ہر یو مضمون کے فیل شوی د نون لیگ ترجمانی مریم اورنگزیب وینا وای عمران خان قام سره د یو کور نو کرو 500 لګه کورونو وعده کړی وا خو له غریب ولس له د ګرانه او بیروزګار نه علاوه هیڅ ندی ور کړی وزیر اعظم دې پډاګ کړی چې یو کال کې ولس له سومره چرګي انډی او کټی ور کړی ولی چې هغه معیشت په دغه ډول چلولو ذکر کړی وو د نو لیگ مریم اورنگزیب په وزیر اعظم سخت تنقید
دو پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری لخوا د پارٹی اعلی کچ اجلاس په 8 اگست طلب د پارٹی اعلی کچ غونډه کې به د کشمیر په مسله په نورو مهمو چارو خبري کیږي غونډه به زرداری هاوس اسلام آباد کې ترسره کیږي غونډه کې به ډپټي چیئرمین سیټ په شمول د پارٹی اعلی کچ غړي هم ګډون کوي شیخ عبور کے دوباران لوج چتر اپری وتو پیخا نتیجہ کے درے معشومان مڑو معشومان کے دوجی نہ کے ہم شامل کراچی کے دوباران لوج د چت پی وتو پیخا کی سرور کسان جوبل جوبل کسان اسپتال تک منتقل مردان کی یو بلا درندگی پیخا سلور کلن اقرا دلوی اختر پشپا دا کور نا باہر وطلی و پولیس اورز تیری دو باوجود هم کور تا واپس نرشه وی دا اقرا معشومی لاش دا کور خواکی دا گنو فصل نا برامد دا پیخ پلتنی روانی دی مجرم تا وزر رسائی کی گی دا پولیس وینا بنیر تحصیل منڈان سوراگلی کے باران و آسمانی بجلی پر وتو افسوسناک پیخا درے معشومان و پشمل پنجہ کسان مڑ سوار اسکولوں تک جزوی نقصان انتظامیہ منتخب نمائندگان لخوا متاثرین دا امداد منتظر جنوبی وزیرستان ضلع وانا تحصیل پر کرکنہ سیمہ کے دوتانی وزیر قبیلون خطر روانا نتیجہ کے تردے دم پنجہ کسان مڑ شپک جوبل دوانو ڈلونا دا وسلے آزادانہ استعمال دا انتظامی دا کوششوں باوجود ڈزو سلسلہ جاری ہری پور کی دور ٹول لوہے ثقافتی میلہ تر سرحد آسون و گڑا گاؤں علاوہ اتن دکان اجتول مقابلے رس کشی اور نور مقابلے تماشبین خوندون پور تکڑی پدیاڑ خوندو رپورٹ ہم دا بلٹن برخا دو پخوانی ٹیسٹ کرکٹر اور قومی ٹیم کپتان مصباح الحق دو پاکستان ہیڈ کوچ مقرر کے دو امکان مصباح الحق نیشنل اکیڈمی کے دو کیمپ کمانڈر ہم مقرر کرے شوے شاہین شاہ قوال و دو موسیقی بے تاج بادشاہ نصرت فتح علی خان نند و اجتماع برسی نصرت فتح علی خان مینوال و لخوا شاہین شاہ قوال تا دا عقیدت پر زون ڈالی نصرت فتح علی خان یوش میں قامی وارد ترزلہ سکڑی نصرت فتح علی خان ویلیشیوی میرا پیغام پاکستان ملی نغمنن ہم پاکستان یانو پزرو دو شمالی کوریا لخوا جنوبی کوریا سره نور مذاکرات جاری ساتلو نه انکار د جنوبی کوریا صدر د نړۍ بدترین انسان دی دوی سره نور د امنیت په اړه مذاکرات کول مناسب نه دي د شمالی کوریا لخوا بیان او د ملیشیا پخوانی وزیر اعظم نجیب رزاق خلاف د کرپشن دویم ٹرائل په 19 اگست شروع کیږي نجیب رزاق ٹرائل شروع کیدو نه وړاندې ټول انتظامات مکمل ملیشین پخوانی وزیر اعظم باندې د 1565 ملین ڈالرو کرپشن الزام